السلام علیکم. نن بیا په دې انټرسټینګ ویډیو کې ستاسو د ټولو خوش آمدید. په دې ویډیو کې نن موږ جوړو په MS Excel کې یو سمپل شانتي شیټ او فارموله ده، ډېره اهم فارموله ده، AverageIFS فارموله. AverageIF خو تاسو ته ما په بله ویډیو کې کلیر کړې وه. نن موږ په دې ویډیو کې به AverageIFS باندې خبرې کوو. صحیح ده، AverageIFS باره کې به څه کوو، موږ خبرې کوو. دیگه بلینک پیج پهله کولاو کو او اوس به مونږ د A نه واخله تر D پورې ځای څه کړو، دا مرج کړو. صحیح ده، دلته کې مونږ ولیکو امپلای سیلز ریپورټ. دلته کې اوس مونږ سیریل نمبر ولیکو، سیریل نمبر، ورپسې امپلای نیم او بیا مونږ ایټم ولیکو او ټوټل سیلز. سیلز به ولیکو، ښکته بس مونږ څه کړو، دا بس دا سیلونه به بس یو شانتې څه کړو، انکریز کړو، غټ به یې کړو لکه، او دا به آل بارډر کړو، ښکته باندې به راشو، دا به څه کړو، آل بارډر به یې کړو. صحیح ده، آل بارډر. دلته کې اوس مونږ 101 دا به ښکته باندې څه کړو، ډریګ، او دلته کې به مونږ ولیکو امپلای نیم، دلته کې به مونږ ولیکو چې سارا، سبا، سنا، عظمه. دلته کې ایټم نیم لیکو مونږه کمپیوټر، لیپټاپ، ټاپ، بیا به څه وکړو، کمپیوټر، او دلته کې مونږ ولیکو کیبورډ. دلته کې ټوټل سیلز مونږ لیکو، دې مونږ 10,000 کړی دی، ښکته مونږ 20,000 کړلی، ښکته مونږ 30,000 کړلی، او دې ځای کې مونږ ولیکو 5,000. دلته کې اوس مونږ ولیکو د اف نه واخلې او تر ایچه پورې ځای مونږ څه کړو، دا به ورته مونږ مرج کړو. صحیح ده، نه واخله تر ایچه پورې، دا مونږ مرج کړو. دلته کې مونږ ولیکو ایوریج فارمولا به مونږ ولیکو، فارمولا، او ښکته باندې به اوس مونږ راشو، فارمولا. دلته کې مونږ ولیکو ایټم امپلای نیم یا امپلای نیم، ورپسې به مونږ ایټم ولیکو، ایټم، او بیا مونږ دلته کې راشو ټوټل سیلز. دا به دې ټوټل سیلز، دا به څه کړو، آل بارډر کړو، دې به کلر ورکړو، او دې له موږ څه کلر ورکړو. صحیح ده، اوس به موږ څه وکړو، خپله فارموله به اوس سټارټ کړو انشاءالله. از ایکول ټو ایوریج موږ سره په دې باندې به کلیک کړو، بیا مونږ راشو، دلته کې به اوس دا ټوټل سیلز سلیکټ کړو او F4 به څه کړو، پریس کړو. کیبورډ کې فنکشن کې چې کوم F4 یا به پریس کړو، بیا کامه به واخلو، په دې پسې به اوس سلیکټ کړو مونږه، دا به سلیکټ کړو، امپلای نیم به سلیکټ کړو، بیا به څه واخلو، F4، بیا به کامه واخلو، او بیا به دلته کې اوس مونږ سلیکټ کړو امپلای نیم، بیا به کامه واخلو، او بیا به مونږه دا سلیکټ کړو، ایټم به سلیکټ کړو، بیا به F4 پریس کړو، او اوس به مونږه دې پسې بیا ایټم سلیکټ کړو. صحیح ده، ټوټل سیلز ایټم مونږ سلیکټ کړو که نه، بیا به F4 پریس کړو، بیا به کامه واخلو، او په دې پسې بس ایټم سلیکټ کړو، بریکټ په څه کړو، بند، انټر وکړو. زموږ سره بیا فارموله ونه شوله، دلته کې بس مونږه څه انټر کړل نه دي، په دې وجه باندې ونه شوه. امپلای نیم دلته کې ورکومه سارا، او ایټم به مونږ ورکو کمپیوټر،
دا به څه کو انټر. مونږ سره یې راواغستلو. سارا څومره سیلز کړلی دي؟ 10,000 روپۍ کړلی او څه یې اخیستي دي؟ کمپیوټر یې اخیستی. دلته زه نیم چینج کومه سنا. دا به څه کو انټر. سارا به کو سارا انټر وکړو. بس مونږ سره څو شولې؟ بس مونږ سره 10,000 دا شولې او 30,000 څه شولې؟ دا شولې. مونږ سره څو شولې؟ مونږ سره 20,000 روپۍ شولې. صحیح ده اوسه. ګورې هسې ایوریج اف مونږ سره د سنگل کرایټیریا لپاره استعمالیږي او ایوریج اپس مونږ سره د ملټیپل کرایټیریا لپاره استعمالیږي. څنګه دلته کې مونږ سارا ولیکلو، مونږ سره سره واغستلو، مونږ سره 2000 د دوانو دا مونږ سره مونږ سره اکاونټ وکړو، مونږ له راکړو او که دا بس مونږ د ایوریج اپ فارمولا کوله، مونږ له صرف د یو کس سره کوله ډاټا راکوله، سیده مونږ له نه راکوي. صحیح ده. او که دا ویډیو خو خوښ شي نو دا ویډیو لایک کړئ او شیر کړئ او دا چینل سبسکرایب کړئ. الله حافظ.